Bismillahirrahmanirrahim. Safdar Hussain, the Afridi Hub of Learning YouTube channel na the MS Excel 2016 the next video sara hazir dai. Last video ki mung pivot table bone khabare kade wi chok da pivot table yi chok pivot table wi tayai. Saishwara no da topic lag the mung sara yo kho interested hum dai lag complicated hum khalko lagi o baldai shi di ki core asal ke der dai no mung be koshish ko budre video ki da topic ro gonda usaido. No nan mung da se yo tartib set kau che mung the pivot table pe through bone customized tables jodawale shu kana la let suppose تاسو یو کوېسچن وشي چې یاره داسې ټیبل د دغه ټیبل نه تاسو جوړ کو یوزینګ پایوټ ټیبل میتھډ صحیح شولا نو موږ څنګه دا جوړو نو اول دلته تاسو وګورو کدلته تاسو وګورئ موږ سره سیټیز راغلي دي نو سیټیز ګوره موږ سره رو وایز راغلي صحیح شولا مطلب دی چې کوم څومره سیټیز دي د دې نه راوچتاول دي او رو وایز دلته پلیس کول دي یوزینګ پایوټ ټیبل بیا موږ سره ایوریج مطلب په دمره د سیټی کې دمره ایوریج سیل شوی دلته میکسیمم پکې دوره شوی مینیمم پکې دوره شوی دی او ټوټل دومره ځای پکې سیل شوی دی او دا رنګ ټوټل سیل د دې سیټي دوره شوی صحیح شولا په دا ترتیب باندې مطلب ډیټا وکړل دي نو موږ پایوټ ټیبل کې ایوریج میتھډ هم شته میکسیمم شته مینیمم شته کاونټ هم شته ټوټل سیل هم شته په کومه طریقه به استعمالو نو دا موږ سکتل غوړو صحیح شولا نو زه ګورم دلته موږ دا ټیبل دی زه بالکل دې سره دلته پایوټ ټیبل سٹارټ کول غواړم نو ګورو مو اول دلته په ډیټا کې کلیک وکړو چې کلیک مو وکړو انسرټ لاره وغورم په انسرټ کې پایوټ ټیبل باندې څنګه مو کلیک کړو مو سه ریجن سلیکټ کړو صحیح شولا نو زه وایم چې ایگزیسټینګ ورک شیټ کې او لوکیشن ورواخله کوم لوکیشن ورواخله دا صحیح شولا نو اوس ګورو دا مو ورواخه سره زه دلته اوکے کوم نه مو سره پایوټ ټیبل چې کوم آپشنز دی هغه راغلو صحیح دو نو اوس ګورو څه کوم مو سره ټول ناول سیټیز په کور دي نو سیټیز په رو وایز کې دي نو زه به سیټیز د دغه نه ګورو ډرګ کوم او روز کې به دلته ډراپ کوم نو ودلته مو سره سیټیز روغ لکه څنګه 400 دا کوهات مردان پشاور سوابي دلته هم داسې دی صحیح شولا بیا به نور چینجز مونږ پکې کوو وسرا نیکست د مونږ چې په کور دی ایوریج په کور دی د هر سیټي صحیح شولا نو ایوریج سیل په کور دی نو سیل د مونږ سره ویلیو د نومریکل ویلیو د موتو ستویلی چې ویلیوز کې کلم تاسو ډیلینګ کوو نو ویلیو فیلډ کې به دلته ډراپ کوو نو مونږ ایوریج سیل په کور دی کا ایوریج کوانټیټي په کور وي کوانټیټي به ډایرکټ کولای کا ایوریج پرایس په کور وي پرایس به ډایرکټ کولای نو مونږ سیل په کور نو زه به سیل ډایرکټ کم دلته به ډراپ کم صحیح شولا ګور چې مو څنګه دلته ډراپ کړو مو سره دلته ایوریج چې کوم سیل راغلو خو برای ته څه لیکلي سم اف سیل یو ته لیکلي مطلب دا ایوریج نه اصل کې سم راغلو دا سیل د موږ سره راغلی موږ دلته ایوریج په کور دی نو چې ایوریج په کور دی دلته به جست کلیک وکړي نو دلته په دا ویلیوز کې دلته تاسو دا ډراپ ډاون بټن وګورئ دی په تر باندې موږ څه کولای شو فنکشنز چینج کولای شو چې کلیک وکړي ویلیو فیلډ سیټینګ لبه راشي چې په دا څنګه اوکې کې دلته موږ سره دا آپشن راغلو په دې کې ګورو موږ برا نوما هم بدلولای شو کسٹم نیم نو نوما به څه ورکم ایوریج به ورکم ټیک شولا او دلته ګورو سم فنکشن په استعمال شوی نو موږ سم راخسته نو زه به څوکم ایوریج فنکشن بلته دغه ځنه سلیکټ کم او اوکې به کم نو چې اوکې کم ګورې موږ سره ایوریج سیل راغلو صحیح شولا نو د کې اوس ګورو ډیسیمل پوینټس هم راغلي دلته موږ سره ډیسیمل پوینټس نشته نور هم دا یو شایدای خو ډیسیمل پوینټس هم تاسو ختمولای شو څنګه به ختمو سلیکشن وکا سلیکشن چې څنګه وکي بلکې کا سلیکشن نه هم کای دلته په دا ډراپ ډاون باندې کلیک کا او ویلیو فیلډ سیټینګ لروشه د دغه ځنه هم دا کولو ولای شي او کې دغه ځنه نه کولوي دلته ګورو دا برا چې کوم دا د موږ سره دلته ډبل کلیک کا چې ډبل کلیک کې ګورئ موږ ایوریج اف سیل راغله صحیح شولا دلته نمبر فارمیټ لاروشه نمبر فارمیټ کې دلته تاسو ګورو نمبر او په نمبر کې چې کوم ډیسیمل پوینټس 2 دي کنه نو زه به څه کم دا به 0 کم او اوکې به کم صحیح شولا چې اوکې کم دلته به دا ایوریج اف سیل په ځای باندې دا هم ایوریج پر एकदम او اوکې به کم نو مو سره ودل د ډیسیمل پوینټس ته ختم شول صحیح دو نیکست موږ څه شی په کور دی میکسیمم سیل په کور دی نو بیا د موږ په سیل باندې خبره راغله نو په دا ویلیوز کې چې یو ځل موږ ډرګ کړو نو موږ ایوریج کیلکولیټ کړو دوباره به زه ډرګ کم زه به څه کم اوس په میکسیمم کیلکولیټ کم صحیح شولا دلته ګورو بیا موږ سم اف سیل راغلو دا ځل دغه ځینه چې کوم د آپشنز دي دا نه کولوم بلکې دلته راځم دلته په ټاپ باندې ډبل کلیک کوم نو ګورم موږ ماغه وینډو کولو شولا صحیح دو دلته به زیاته په ځای باندې میکس ولیکم او میکسیمم چې کوم دلته فنکشنز دي ګورو مختلف فنکشنز دي نو موږ سره دا میکس فنکشن دی دا مو دغه ځینه سلیکټ کړو اوکې مې کړو نو ګورم موږ سره میکس ویلیوز راوخ کړی صحیح دو لکه 400 دا 1,05,000 دی دلته موږ سره 400 دا 1,05,000 شو صحیح شولا او دا میکس اف سیل دا ډبل کلیک کړئ دغه په ځای باندې میکس اف سیل په ځای باندې جست میکس ولیکا او اوکې کنه ګورم موږ سره میکس اپلای شو صحیح دو نیکست زموږ مینیمم په کور دی نو مینیمم هم په سیل باندې دی نو سیل به بیا ډرګ کم دلته به ډراپ کم چې دلته مو څنګه ډراپ کړلو صحیح شولا نو موږ څنګه ګورو بیا سم اف سیل کیلکولیټ کړو د موږ مینیمم په کور دی چې مینیمم په کور دی زه به دا ډبل کلیک کم دغه ځنه به اول مین فنکشن سلیکټ کم او مین په ځای باندې مین اف سیل دا اف سیل به د کارت کم مین به پرېدم صحیح شولا اوکې به کم نو ګورې موږ سم مینیمم 400 دا 5000 دی دلته 5000 دی بالکل صحیح رواني تر اوسه به صحیح دو نیکست د موږ څه شی په کور دی کاونټ
یعنی کاونټ اصل کې کوم سیټي کې څومره ځل سیل شوی ګورو 400 کې 9000 سیل شوی کوهاټ کې 9000 شوی دارنګ ثوابه کې 15 ځل سیل شوی صحیح دو ګورو دغه په تر په تاسو دلته ویریفای کولای هم شوی د ټیبل نه صحیح دو نو کله لاس کې تاسو ګور 1 2 3 4 5 15 ځل ثوابي کې شوی دلته هم اوس کا تاسو ګور ثوابي موږ 5 ځل شوی صحیح دو نو زه به دلته څنګه والم چې دلته مو څنګه کلیک کړو فیلډز د موږ سره ووتل بای د وی کړه فیلډ تاسو را دغه نه ورک هم شي لکه ډیر سپوز مو کلوز کړل نو موږ په ډیزاین ټیب او په انالایز ټیب کې د دې چې څومره پایوټ ټیبل آپشنز دي د تاسو سره موجود دي صحیح نو انالایز ټیب لا به تاسو روشو په دې کې فیلډ لیست په دا باندې چې کلیک کې بیا سره ووتل صحیح شولا نو اوس د موږ کاونټ په کور دی نو کاونټ د موږ اوس د تشي په کور دی کاونټ د موږ د سټیز په کور دی نو زه به څه وکم سټیز کا په روز کې زه په کالم کې زه ډراپ کوم نو سټیز کالم موږ لرسي او کا سټیز په ویلیو کې ډراپ کوم نو سټیز چې څومره ځل ریپیټ شوی وي هغه به موږ لاره وبوسي نومریکل ویلیو صحیح دو پتا ګور چې مو څنګه کلیک کړو یو موسره کاونټ اف سټیز رو وختلو ما په دا ترتیب باندې چې دلته کوم دی دلته د موسره وغلو صحیح شولا نیکست د موږ سره ټوټل سیل په کور دی او هغه نمبر کې دلته سټی چې کوم کاونټ اف سټی په ځای باندې بدلته لکه کاونټ دی نو موږ دلته هم کاونټ کو نو زه به څه وکم دا به ډبل کلیک کوم آپشنز د موږ سره ووتلو کسٹم نیم کې به دلته کاونټ ولیکم د اف سټی به ختم کوم صحیح شولا اوکې مې کړو نیکست د موږ سره شی دی نیکست د موږ سره ټوټل سیل دی نو ټوټل سیل به څه وکم دغه ځنه به سیل ډایرکټ کم او ډراپ پې کم نو موږ سره سم اف سیل دی راغلو صحیح شول نو دا په ځای باندې به جست ټوټل ولیکم نو دا په ډبل کلیک کم او برانه به دلته ولیکم ټوټل صحیح شول او دا مو اوکې کړو صحیح دو نیکست په دې کې ګورو کته سوچ وکړو د موږ سره په ټوټل کې دلته چې کوم ډالر ساين دی نو در تاسو ډالر ساين هم کولای شو او که کرنسی ساين کای نو ګورو دغه ځنه تاسو کرنسی ساين هم سلیکټ کولای شو لکه ریټ سپوز مو پی کې آر کړو او پی کې آر مو دغه ځنه اوکې کړو صحیح شول نو ګوره پی کې آر شولو زه څه کوم پی کې آر دلته هم راوستل غواړم نو څه به وکړي د ټوټل فیلډ باندې بره ډبل کلیک کا او دلته دې کې یا بره ډبل کلیک وکړه یا دلته راشه په دغه ځای کې موږ چې کوم ټوټل دی په ډراپ ډاون باندې کلیک کا او ویلیو فیلډ سیټینګ باندې اوکې کا صحیح نو دوه طریقو باندې مغزي ارتلای شي نمبر فارمیټ باندې په کلیک کې دلته به کرنسی لارو شي په کرنسی کې ګورو ډیسیمل پلیسز دي دا به 0 کې صحیح دو ډیسیمل پلیسز موږ 0 کړو کرنسی کې او دغه ځنه به سیمبل سلیکټ کړي د کرنسی صحیح شولا نو سیمبل کې ګورو پی کې آر مو چې څنګه ولي کړو نو پی کې آر پاکستاني روپیز موږ سره راغلو مو اوکې کړو نو چې څنګه مې اوکې کړو دا اوکې کم نو ګورو دلته مو سره پی کې آر په اپلای شو صحیح دو نو اوس کا تاسو ګورئ موږ سره almost دواړه چې کوم ټیبلز دی هغه یو دی لګ ډیر پارخ پاکستان او لګ ډیر پارخ ته موږ ووسو لګ ډیر پارخ سه یو خدای چې دلته رولېبل په ځای باندې دلته سټي په کور دی صحیح دو نو دا به موږ څنګه کوو دلته که کلیک کوم نو موږ سره ګورو ډیزاین او انالایز ټیب دی نو په ډیزاین ټیب کې د نن مو تاسو په فرست کلاس کې هم ویډیو دلته ریپورتس کې موږ سره نورمالي کمپیکټ فارم کې بای ډیفالت وي کله دغه څنګه ګورو آوټلاین کوم نو آوټلاین څه کوي د موږ سټي نیم خپل روچات کړل صحیح شولا دغه نو ودل د موږ سره سټي شولو نیکست د موږ سره ګرانډ ټوټل دی ګرانډ ټوټل ختمول دي نه نو موږ سره دوه ټیبلز یو رنګ شي او بورډرز پکې راچول دي صحیح شولا نو زه به څه وکم ګرانډ ټوټل به څنګه ختموم کته سو دلته وګورو ډیزاین ټیب کې نه موږ سره ګرانډ ټوټل آپشن شته ګورو که زه ولیکم اف فور روز اینڈ کالمز نو چې زه په تاسو څنګه کلیک کوم نو اف شو د موږ سره روز اینڈ کالمز لپاره ګرانډ ټوټل ودل دوی موږ سره ګرانډ ټوټل نه ختم شو نیکست تاسو په دې باندې څه کولای شو بورډرز په اپلای کولای شو هغه یا هوم ټیب نه تاسو په دغه ځکه هم اپلای کولای شو دلته بورډر لروشه او آل بورډر یې کنه موږ سره ودل دو چې کوم کسٹمایز دا ټیبل وو دا موږ بالکل د پایوټ ټیبل په ترو باندې بالکل دلته دا جوړ کړو ایز اٹ از دی او ویلیوز چې کوم ریزلټس دي هر څه بالکل سیم دي صحیح نو مطلب جست مو دا چې پایوټ ټیبل باندې تاسو مختلف طریقې باندې سمرایزیشن اف ډیټا کولای شو صحیح دو امید لرم چې ویډیو مو خوښ شوي که خوښ هم ویلای کې ضرور کو چینل سبسکرایب کو د یور دوسرا شیر کو ان شاء الله په نیکسٹ ویډیو کې موږ یو بل ایگزامپل په دې باندې وکړو وسرا چې کوم دا ډیزاین او انالایز ټیپ کې نور فیلډز دي آپشنز دي دا به موږ ان شاء الله ډیسکس کو او دا پایوټ چې کوم موږ ټاپک ته دا به وایند اپ کو صحیح دو دې سره سب درسونه تاسو نه اجازه غوړي په لامس فورم الله حافظ